بسم الله الرحمن الرحیم د نظام د بدلون حسې د نظام د سمون لپاره او یا هم د تزیید شوم قانونو لپاره د زمینی برابرول متمرکز نظام غوښتد چې په افغانستان کې د مجبوریات هم غامل شوي د وضعیت او شرایطو مرته د غث مناسب ول چې توافق شوي د تر سلطه نظام د غث متمرکز پاتشي اول لپیله تر دې دامه پوري د تاسې خړې ولغات او سم د حکومت او برخه پردې باور با ده چې اصلي حلاره دغه وضعیت د فار غیر متمرکز نظام دی بیا دوی خپل مخول منزو کې په دوو برخو وشل شوې دي یو د افراد تر هدازي چې د فدرالي نظام غوښتنه کوي او بل هم پارلماني بحث را مترکی وي چې پارلماني نظام را منځ کېدل به یو مقدمه ووسی د فدرالي نظام لپاره خو افغانان هغه څه چې ویره لري هغه د افغانستان په ټولنه کې متزلزل حاکم وضعیت دی چې هغه به د عمل شي چې دغه سره جوړښتونه به هیواد تزيخ وتابو زی او اوس دا مساله یوازې د زینو سیاسي ګوندونو او د سیاسي اشخاص له ادرس نه مطرح کیږي اوس دا د عامه پوهاوی تر کچه رسیدلې په خاره کې د حکومت له اسنمی ادرسونو لوښه لوهی ځړول شوې دي او د اجرایی د ډاکټر عبد الله عبد الله هم دا خبر راخسل شوی دا چې د غیر متمرکز نظام ننګې کړی دا و نن دا چې وضعیته راغله ولله هم نظر او باور نه پر دې دي چې واکه غیر متمرکز نظام به د افغانستان لپاره مناسب نظام ووسي او د اجراییات لري اساس زغه خبره مطرح کیدله یا قومي توګه د حکومت لادرس زغه خبره مطرح کیدله او بیا هم د عوامو په وې تر ساته پورې یو کمپاین شروع کول د په سمانه کې دل شي او بل دا چې آیا د غیر متمرکز نظام هغه ا ماهیت پکتو سره د افغانستان شرایط ورته اماده دي او کنه سلام خپل وخت او دوه بسونه خبران زم ایروای سانګ زير ته وړاندې کوم درې محترم منمنو خبران تر غوختري دوه قدرمن منمنو اس ما سره په استودیو کې دي د سیاسي چارو شنونکي خال یونس فکور او د پانتونو سات خال ډاکټر فایز ماما زران همدانګه د دا وزیر کې غړی خال ګل پچا مازيدیم سره را ملمت دي چې پلان شی وکي ان شاء الله را سره را یو شی بخیر غړې کړګس را را <محیت> فکور صاحب دغه وزیر د اجداري اثر د آدرس اولې تست <سؤال> سلام <سؤال> زه موږ ځوان درته لینکی مشر ځلان ساته <سؤال> استاذ لډونکو دا پدې چې دوی شخصي صلاحيتونه نه لري دوی لائق ناسي ویني دي د چاپکولو تړولو نیولو بوبندخانه کې چولو ته پیسې د مصرف او البته او بل <سؤال> سره یو بل <سؤال> قدرت چې جمهور د اشرف غنی په نامه یادېږي ناس تي امزای وبای دغه سواختل سیدغه عوامرو <سؤال> تستی کوتای د بایکی ته دوی نه فستنګ سوې <سؤال> دی <سؤال> ځان خلاصي د پښتو د پیداکولو د لپاره د قدرت د لمونی د پراخولو د لپاره د دې لپاره د ناری وی غیر لیغه د افغانستان اوسنی قانوني اساسي چې په دروست ډول تدبيق سي زپدي باور کوم چې دا ریاستینظام د ډی رول لازم او ضروري واکونو سره چې محلي ادارې ته باید منتقل سي او د ډیر قوي پارلماني صلاحيتونو سره وجود لري چې قانوني اساسي نو کې په زیروګور او ځان په پوکړګي پینځوس کال سل کال لا نور د افغانستان د اولس ټولنيز د پراختیا او امنیتي څونځي په الولي سو ولی متاسفه نه د خلک چن کنټرول سي بي دي دوی په دې نه پېژي ک سدرازام راولي په فدرالي نظام کې داتې نه د چته خپل سر چا رواکي به او د دغه موجوده اشخاص چې وجود لري د دې لپاره یو بل چوکي پیدا کوي چې دا د دې وطن په تاوان باندې انور کوي چې څنګه حال د ولسم چې کله قدرت و ویشل شي د اکتازو یا خود کمګي څخه مخنیوي کوي دوی دغه سی توجيهات ورته پیدا کوي نو غزه او ځکه درته وایم د یو بل کوچنی دیکتاتور په وجود وغواړي راوړي د کوچنی دیکتاتور چې غټ دیکتاتور دغه پرونه لري اوامر پر ونن لیک غیلیغه تاسو در معلومات د افغانان اساسی قانون د یو ډیر لوی تجربه په نتیجه کې د امالا <سؤال> خان <سؤال> د وختو شاه بیا د مصر د فرانسې د نورو تجربه پر اساس باندې چنده ملک په امارتونو په یو دیکتاتور په یو پچا اداره کېدی د بلې خو د ملک د ګلونو د باغ پر کم د مختلفو اقوامو او جغرافیه څنګه تشکیل دي د دې د پاره چې دا ملک سره ونې پاشل سي دا مختلف جغرافیه وی متحد دی پاتسي او دا مختلف اقوام تریو چترلاندی راسي د دې بینالمللی متخصن او د افغانستان کارپوانو mm -hmm. ریاستي نظام د ماین او او صلاحیتونو سره و پارلمان او محالي ادارو ته تصویب کړي چې ستونزې په قانون او نظام کې نه ده ستونزې په اشخاص کې ده چې د دې قانوني اساسې په ماته وا او د ریګونو او مقاماتو په تفکیک او د دوی ترمنځ دام کاری په کارنه په ییږي او یاد د قدرت وژي چې اوس ریاست چې اوس په دې باور کوم دغه اشخاص ثبات ریاست جمهوریت ورسوي بیا د ریاست جمهوریت ناری وي بیا د فدرالي نظام ناری نه وي دا خو 3 شخصیتونه چې د افغانستان تاریخ خور او معلوم ندی د خپل ځان لپاره د یو چوکي او اواق پلاستراوستلو لپاره یو یو نظام چې تر اوسه لا تجربه مج ناکامه نسبل للی او تر اوسه لا تاثیرات مثبت معلوم ندی په دې چې د ریاستي نظام د لپاره ام ضرور کلتوري و د اقتصادي پراختیا ام نه ته ضرورتسته چې ونظام وکړی سي خپل شي غني خلق د ایراکي تر اوسه غه نسته د نظام چرې ایجاد سو په جګړه کې دی د نظام چې ایجاد سو د مختلفو ډلو ټپلو چې خوت خوایې درلودلې په پوی دپیسو رشوت او اختلاس د پاره واک په لاس راولل د دا داسي یو جنجال باندې اخته سو ځکه یم شيګنی تر اوسه خلق اساسولای نسی دوی د دغه حالت څخه په استفاده باندې د ځان د قدرت د ډیرولو لپاره د نظام د پاشلو تلاش د فارغوبلو میرمن سلامات سي زران سي بوس ا دسي اوزيته رسیدري او چي موږ د پردي با سکو چي سوند د نظام د باندې په بدلون کې جوړي د لې شهادت لې شي يا داس یو ايب د موږ پیدا کړي چتر سو نظام بدلون نه موندلې او د bait دغه ايب ترمیم نشي يعني با د نظام دي کز موږ د مديريت بسم الله الرحمن الرحيم تاسو قدر من فکر سي قدر من ليدون کو اريدون کو السلام عليكم ورحمه الله وبركاته دي ریاستيتي نظام ترڅنګ په نړیکی ګڼ داسي هوادو نه دي سيډر پرمختلوی هغه یولسواک ریاستي یا یولسواک پرلماني نظام نه لري ملک کومونیستي نظام لري د مثال په ډول چین کومونیستي نظام د امریکای سره په نړیکی په اقتصاد او حتی اوس په نظامی زواک کې په تقابل کې ولار دي او داسي ګنګوسي همشت او شواهد همشت سي کله چې امریکایی اقتصاد او د چین اقتصاد پندغه یون سره پرمختګ وکړی کیدای شي چین په 2015 سم کې پرتلکه مې پیهې صحه د نړۍ ستر زبرځواک ووسیټ مونږ ډیر آرام نظامونه لرو خپل گاوند کې سیاغي مذهبي جوړښتونه لري لکه ایران alternator سواک تاونه هم کمونیستي او مذهبي نظام دا حکومت لري وی کولای شوي د هستوی شخړو ترټولو مغلقه او پیچلې دیپلوماسي دی اروپا او امریکا سره وګټي منګه دیکتاتوري کورنی نظامونه لروس دیر بریالی دي دی. تاجکستان او پاکستان تركمانستان تاسې وګوري د مخاني شوروي خدماتي دور په دی خو کورمې په کې ځیني اشخاص په کې حکومت چلی ډیر بریالی او ډیر آرام په کې په کې نه کې من شاهي کورنی نظامونه لرو لکه پاره بو کې ډیر بریالی دي نو کله چې منګه دې نظام په دول باندې غږیږو په نړۍ کې هیڅ یو مطلق کامیاب بریالی نظام نشته شه سوګ دا دلیل وایي چې ریاستی یا پارلماني نظام دی نړي تر ټولو بهتري نظام دی دویم ډیر مهم بحث کله چې موږ ديموکراسي یا ولسواکي یا مردوم سلاري نظامونو مطالعه کوو په دې کې دوه بحثونه ډیر زيات مهم دي اول دا چې ایا دا فدرالي ووسي کی او که غیر مرکزی اداري ووسي کی دا دوه ترเมيستفاوت ته لي توماس ديفرنسي دي امريکي دريم ولسمه شروع واغه دي سیميزي حکومتوالي غير متمرکز کېدل دي ولسواکي اساس وګاڼه غير متمرکز اداري پدري دولتي اقتصادي غير متمرکز سياني ولایتونه کولای شي خپل ماليات توګه د مثال په ډول په پا مزار کې په اجناسو باندې ماليه 2% په پکتیا کې د مثال په ډول ماليه 3% یا د غنونو نورمونو معاش متغیر بودیجه د بودیجه راتول ول د خپل وټاکیو اقتصادي دویم سیاسي غیر متمرکزی اداري یا سیاسي ديسنټرلايزيشن دا تعامل د سي ولایتونه خپل ځان ته واکمني ټاکي یعنی په دې معنی سي والي دي ټاکونکو لارینه د خلکو په است منتخب کیږي ولایتي شورا ولادي ولسوالي شورا او دا رنګ دي شړوالي جوړښتونه سي شړوالي شورا په کرازي خپل شړوال راځي دا منتخب دي سی دا سیاسي پریکريس وسي د ولایت په کچه کې درېم ډیر مهم اغه اداري خود مختاري دي ری اداري خود مختاري هغه فيصلي او پريكدي سي هم سياسي پريكدي يا هم سياسي طرح او قوانين او هم اقتصادي طرح او قوانين هغه عملی کې نمثال پدول استخدام والي وسنه شي کول استخدام والي دي شومي اتمي او هتا د شپګمې په دې برخه کې مداخله کوي مگر د استخدام لپاره به هم د استخدام کمیټې سي د اصلاحاتو کمیسيون پوائسته باندې را مایسکی دیغه یو حکم اخلي مگر تاسې غوي اوله دويمه او د مفوق رتبې لپاره باید ولسم مشرط تصميمونی سي د دې پیشنهاد تر هده پر مداخله کوي شمرم نهایي فیصله د اداري پریکړې کچیر ته ولایت اوس کمنګه دی غری متمرکز جوړخ په هړه اړه باندې باس کو نو مونګه خدای دې تمز جفرسنی دی امریکي دغه اوګد محل پالیسی او یادي نړی دی, دی ولسواک او هیوادونو د اوګد محل ستراتیژي او پالیسی هغه عمل کو دا خلک زوی نظام دی بدلون خبره کړي مثال پړول محقق سې مثال پړول دوستن مثال پړول زیماسود خپل ډاکټر عبد الله زنه پېګم سې دوی نظامونه چیرته مطالعه کوي دې د کوي چې ریاستی نظام د افغانستان ستونزه نشي حل ولې نو موږ صدر اعظم درلودل مایوندوال سوق کښتمن سوق کله دوی د یو پارلماني نظام بحث را مطرح کړي چې د سې هیئت د خپلم فدرالي نظام پلوې نه دی او پارلماني نظام پدې دی چې قدرت به وېشل شي او دول په داخلو کې اراده لاخه تمثيل شي دغه یو دلیل وایي دا غسی چې جراتي یاستې وي د خلکو د ارادې تمثيل لپاره قاعده هم دا ده چې باید اداري غیر متمرکز سي موږ ګڼ هيوادونه لرو د مثال په ډول هندستان هم اقتصادي او هم سیاسي غیر متمرکز یعنی ولایتونه هم اقتصادي پریکړې خپل کوي او هم د ټاکونکو لارې نظام ته والیان شاروال او د رنګ وکیلان ټاکي پاکستان اینه کارکۍ مګرم په اقتصادي برخه کې متمرکز ده زکه په اقتصادي برخه کې ترټټر په فیصلې اغې پنجاب تر میثاره تونیوا کلاندی کې موږ چین ګورو چین ګوري په سیاسي ډول باندې متمرکز ده کومونیستي جوړښت مګرم په اقتصادي ډول باندې غیر متمرکز ده هر ولایت ځانته مالياتي او ايداتي منابع لري او هغه تملي او ډېر برياله په دې برخه کې اګه چې دل د مترقۍ د سخه حکایت کوي یا سرچینې ده افري با سم دغه د سي کمس سي دل ته مترقۍ ګوري دري ورځي د مخه تاسو نړيوالې رسنې وګوري رور ابكر دریو ورځې د مخه یو اوګد خط د ټرمپ ادارې ته ویل غوړه به کرا غا سناتور د سپه افغانستان کې د فدرالینیزم او پزنګړې توګه د افغانستان د ویش طرح وړاندې کړې و او دا کس هغه کسوسي پخانی ولسمشر حامد کرزي د افغانستان ته د راتک بندیس پیولګو یده ورستۍ ناس ته ولسمشر پخانی ولسمشر احمد کرزي په دوره کې وښاغه په دوبه کې وښو چې په کې محقیق زیامه سود دوستم اولدي استاد ولید عبد الله ایدو استاد چې ګډون وکړ د رابکر درې ورځې له مخکنی وخت ټرمپ ادارې ته په هغه کې درې ډېر خطرناک ټکی دي دا یو داسې په هغه کې پښتون دې سیمه لري نه لې تر ټولو وحشي او وژن کې او تر هغهر قوم په توګه باندې کلکل شي نو م نه کلکل شي سی پښتون وکړه هم دلته د پردوی او واک او نیواک هغه نه د زغمل یا د غي پړانې جګړې کړي تاسو د انګريز جګړو ګوري د شوروي جګړو ګوري دا وسته نړیواله تر هغهري زالي ګوري چې پښتون په سیمه کې دا یو بس پکړې اور ابكر دويم باسې دا کړې چې افغانستان په دې وسلي <سؤال> جوړه کې ټرمپ ادارې نشي ساتلې تر ټرمپ غواړي چې بریالي شي باید د بش او د اباما هغه خطاوي دیوغي نیمګړتیاوي د افغانستان په اداره او مدیریت کې هغه تکرار نکي دیوغي خطا څه وسې افغانستان یو مرکزی ریاستي سیستم کې ساتلو دا کارونه کې ډېر مهم باسې راوړل ابكر دی ټرمپ په وړاندې چې ورکی هغه داسې په افغانستان کې باید د لګکوي حکیمت راویسې تر څو سې لګکې په کابل کې حاکم نشي کابینه د دوی حکومت د دوی ولسي جرګه د دوی سند د دوی پریکړه د دوی چامپی د اړنشي کولای افغانان کی خپل نیواخه خپل ځبهخه راځي راپ بس هر لری ته موصایل چلته تازه د اکار کیدل تم دا زکه زکه دا بس مترکم بیا سه چلو شکل سي ډاکټر عبد الله او ډاکټر غني په ارګ نه نوتل تاسې فیسبوک کې اکسنو غوړې د ارګ پانه تلل شي رو رابک راغې رو رابک باندې بنديزو دی راغې د پکول په سرو چترالی دوی خپل غني واسکټ اچولې کالی او دی یو دنه د ستار یا دسماله په غاړه کې چې ولې په دغه شکل کې دمل ډاکټر عبد الله سره لیدنه کړی عکسونه موجود یو هم لا ډاکټر غنی سره لیدنه وکړه داغه کست سي دي ټوله ترضیه دي باس mm -hmm. یا د فدرالي سیستم دي باس او پلوه کې دي لګکې او د حکومت دي باس تر شا ده دریو رژیم مخ کې اغه څنټ لیکنه کوي او دریو رژیم روس په کابل او د کابل په غوټو واټونو کې عبد الله او د فدرالي نظام دي باس کې سره mm -hmm. پورته کوي په کنټیننټل کې تیر ورز باس شوږي د ولسی جرګې وکیلانو د رنګ قانوني صاحب هغه ورغله او پدې باس کې شامل او د باس په ډیر مسره پښتنه د ډېره مهمه پښتنه د سې دي منګه امنیت ملي د منګه ارګ او د منګه شورا یامنیت سیاسي وظیفه د افغانستان د حکومیت او د افغانستان د ملي ګټو ملي منافی او د ساتلو باس ده د سره بل باس نشته د ولدی دغه خلکو مخ نه ډب کیږي د افغانستان د اساسي قانون د افغانستان د ملي ګټو د افغانستان د ملي اساسي او ارزې تمامیت په خلاف ماننده او باس د حکومت لټریبیون متراکی کډو عمران آرشی په ار کې موجوده نو بیا حکومت د سل لپاره د حکومت مخالفین افغانستان لپاره دومره ندي خطرناک لکه داخله کې داخله پنځم سټون یا د پنځم ویستنی باسه داخله دی وینه غو نه داوتره منکور ودان سلام مجلس په خیر غلخره خلاص او هغه باسه متراکی کې د نظامو بدلون بحث ځین خاص شرایط کې یو خطرناک بحث سعودي کې د شاته عملی کار سره په تقابل کې و سی اب اوس دا غونه معمولا د ګوندونو یا ځینې غیر رسمي غوند وسخره وچاته دي له تاسو په تازه د حکومت نیمایي برخه دغه کوچته یعنی ډاکټر عبد الله رسمن بخار کې تاسو ورونل دي او دا, دا خبره کوي د غیر متمرکز نظام غوښتون کوي دغه بحثونو مترکل په دغه احساس شرایطو کې چې افغانان لام ډیرو اوسون سره ویر لري چې ګواک کېدلی شي د حواسوبات او بقا ته وننګوي د هر څراغ ماته کېدل او د دغه سبا سونو د هه تر سوال چې د عامه پوښې لپاره بل بوجونه باندې خلک وایي چې تا د حکومت د نه او تفاهمن شاو او ځا د مدوریت چې تعریف شوی دی هر څراغ کې چې باید تعریف شوی دی دلوي او بخون کې خدای سپیشل نوم سلام پورتن کول سره دوستان تاسو ارسم <applause> <applause> چې د اباسو نوم محکمه افغانستان کې خصوصا په د یار لس کال کې پډیرو سیاسي ماوس کې د باستون کې د مسایل مطرح شې وی دي اصلی خبر او دا د زه د دې طرفدار يم چې داسې بحثونه باید هم په میډیا کې هم په لوی غونډه کې باید بحثونه وشي ولیدل چې چته د افغانستان د پاره د خیر ماذرګرزی ولې نو سره موافق وي ولې کچيري د افغانستان کې د خیر ماذرګرزی او د افغانستان د شلو مسله وي او افغانستان د بیسوباتې خبروي زه بی فکر کوم د کی هیڅ افغان بده د ترڅنګونه درې دې کوم مهم ټکی دا دي شاید دوستانم دې کې نظر ور کړی چې تکرار نشي یو بس دا دي چې افغانستان په دې حالته کې چې دغه سرحدونه لري زه فکر کوم مونږه اته بیلګې هم لري په دې څو کالو کې چې هټو والیانو د غونډي وادو سره بيدون د دی دې نه چې مرکزی حکومت په جریان کې کې اړووبته تامینول او راشي درشي لارې حتی تجارتي اړیکې خپل منځو کې شخصي سره جوړې کړي دا په اکثر ولایتو کې دا کار شوه دی چې دا د افغانستان د پاره د خیر خبره نه و د په دې معنی ده چې دغه ولایت چې سرحد دی دا دغه حکومت تر والکی یا کووي چې تر تاثير لاندې دي چې گاونډي ده د شایمونګه په افغانستان کې پستر ګول دی هم سره اساسي بس دا د چرازوي په دې باندې بس وکچای دي چې چا ګټه ده دا ډیره مهمه ده ازم په نظر کا چیرته کوم ډله ټاپله په دې کې خکیل به موږ ګوري چې دوی ډې په یوړ ت تنظیم په مشر سره نه جوړیږي فرض کې د افغانستان کې موږ فدرالي نظام د پاره رايوم ورته لوی جرګام جوړ شو د افغانستان فدرالي نظام خواته لاړو دا څرشه دي افغانستان تقسیم په سره کم دا کیږي زه فکر کوم چې دلته هم کچې ته د سیاسي بحثو بیا د پښتون بحث ده لوینګرار وازی د پښتون سره بووی دا لوې پکتیا بو دی پښتون حکومتونه وی په جنوب غرب وازی چې لوې خندار دی د پښتون بو وی حتی په پجو د هیرات طرف ته د غربي منځکو طرف ته هم همداسه حتی په مرکزی کې هم زه فکر نه کوم چې دوی تیپار هغه څوک چې د دې شی ته لمانه و هي او غواړي چې دغه شای په افغانستان کې په ل کې چې دوی تکمه منفیا ته رسیدي دو دوی غواړي تر هغه چې فدراليت لاړ شي په یو کې چې هغه ډېر حساسیت لري حالت نن زی اول درسره دا بحث کوي چې غیر متمرکز نظم غوښته چې مقدماتي وګل تل پارلماني نظام حکم شي دوی غواړي چې دغه اجراییه سیاست د صدراتي بحث شي د په دسي او پش پړ واکس رامینځته چې هغه پارلماني نظام دی دوی دغه سی او بحث متره کوي ورې دلته اساس لازم هم دی تم خبره ده چې اوس کچيري مونږه دوی سره په دې بحث کې کینو چې غرور ته ا فدراليست برخ شي لکه خصوصا لکه پاکستان چې د داسي حکومتونه په افغانستان کې پنځه شپږ زونو باندې غړي په حکومت کې د تا قوت رات وي و اوس خو ته اقلاً موینیت جمهورری ریاست در سیدل او کابینه کې اخ په 100 ډالری نو پږي کې به تاسو 100 ډالری اصلي خبره د اعداد لکه تاسو چې 200 سره ده سی فکر شته چې راځي لکه د ځای شاپ وخت کې دای پراسته الته په چا خاص صلاحيتونه لرله اساسي قانون مخینه اوس دی اساسي قانون تاسو شاید هغه صلاحيتونه وس نیمي د جمهور رئیس سره نو دوی غوړي چې دغه قدرت دغه قدرت تقسیمېدل بیا به وځي خبره وی چې یاد به د پښتون دي تاجک په ترمنځ وي زه فکر کوم دلته بنور قومو لپاره عدالت ولې دا حګ اجراري اساسه راپورته شي ولې اکثرا هغه ورون نه چې مشخص و هم حکومت ورون چې تاجک پوری اړل لري یا دی وغوي بعضي مشرانو لې نه یادوامه زکدیر مخالفین هم دی چې مونږ ور سره هغه کې دی هغه اساسیتونه در کړی دی هغه یوه اساسې مسلې ته فکر کړي هغه د دې طرفدار نه دی هغه څوک طرفدار دي چې گوا کې دوی فکر کوي چې مونږ په دې کې مونږ ته په صدر اعظمي راورسېږي او ریاست جمهوریت چې په دواړه کې ډیر قوت به مونږ ولرو ولزه فکر کوم چې دوی په دې کې خطاوي لاړ دي اساسې خبره ده دا چې ته دغه مسله را پورته کیږي دا په لوی جرګه کې دا څوک نشي ګټلای په خاطر دي چې هم وزبک دي قومونه دي د مخالفت کوي ترکمن او حتی ازاره قوم هم دي مخالفت کوي نو زه فکر نه کوم چې یو قوم یو غړي چې دا په خلکو باندې یو همدغه دلیل ده چې د قدرت مرکز یو ډول دیکتاتوري ته یا خپله کارمګي ته زمينه برابر دي یو ما اساسي ګورې ما خود تشریدي خطر درته وکه چې دت نه دی دوی غټه شته نه دی افغانستان غټه شته نو ول دي تلمن وهل کې دلته مونږه ستدا سوال پیدا کی چې دا د دوی خبرې نه دي بل څه د په افغانېستان کې د دې نظام د لپاره د افغانېستان ولس د لپاره د نوې چیلنجونو خبره ده چې متأسفانه مليګټ سره ټکر کوي او مليګټ سره وسی د هیڅ افغان کچې تا کا تاجک ته پښتون دغه سیاسي چونګل وروزه فکر نه کوم چې یو هم د مليګټ خلاف وي په ولې دوی دیکتیکيږي دوی به هر نه دیکتیکيږي چې دغه مسله ځکه اکثره متأسفانه سیاسي عذابې متأسف باندي او ودو پسې تړل شي وي دوی د له خواته عمل او تعقیب کوي د مخنیو بحثم کې او سماده نور نه لري چې باسبات ودونی کړي د دا نن باندې بحث <متحدث> کیږي هلته شاید ډېر خطرناک رويدل ته خاص شرایط اقیم دي چې اتوماتي دغه بحث خطرناک کړي مليګر سره ټکر کوي یعنی ولې مخلیوی نه کیږي ځکه ځان سره وړاندې ماتراکله چې کډل شاته د توافق وي تر راضي چې هغه درو را بک راتلل ته د ورس مشر سره لیدل او جراړی سره لیدل یعنی ولې دسیو جدي اقدام نه کیږي دغه مباحثو د بندول لپاره خیر په دیموکراسي کې د بحث د لپاره ید یو نظر د هر څه د نظر اساسي قانون د هغو کمپاس د دوی نظرونه خوندې دي دوی کولای شي په هر برخه کې نظر ورکی ولی مسله اساسي ټکی دا چې پلي کول مهم دي زه فکر کوم د دوی دا بس איז د کوم تاثیرات نشي لرلای په افغانستان په ملي وحدت باندې هغه هتا دي افغانانستان حکومت هم یو چیلنج کیده نشي غونډي دی وشوي ډيري غونډي وشوي کوم ځای نه دنيواله اصلي خبره بیا رازیلوې جرګې ته نو داس خوني کېږي چې کډیکټاتوري نظام چې یو کس د دې تصمیمونو سي جمهور رئيس يا اجرائيه رئيس چې دسي بويشي د دې اصلي قانون کې بدلون خپله مساله ده بدلون کې ټول اقوام د رائے حق لري او کچېرتہ دی اوس لوی جرګې ته د خبرو محول شو چې تبي خبره ده چې لوی جرګې خبره کوي یو هدف یوه ورмани بحث دی یو خوب دی یوه بحث یو احساساتي بحث دی د هغوی دلو ټاپلو چې متاسفانه بعضی احساساتي ځوانان هم دې نوم ځانپسې درولې غواړي د دې پر دې عنوان لاندې د دې چاتریه د دې خبرو لاندې بعضي حلقې د ځان سره ودروي په سیاسي ډګر کې تاسو ګوري سیاسي ډګرو کې هم دوی ډېر وشل شوی دي هر یو کوشش کوي چې یو بحث راوځي د قومیت په است یو شی هېر نکوي چې دا ديار لاسو کولو کې حته په دې په دغه د جهادي دورې نو ورسته ټول مسله داغه ملی رهبران نش نشکیده یا نو دي دا ټول نساسي رهبران دوی ته مونږ وایله شو دا فقط په قوم په ژبه او په دغه ولسون تقسیم کړي دي دوی کوشش کوي دا چې تقسیم کې دی غوی رهبری لګه کوي رهبری په راست کې راشي مونږ ملی رهبران غوته یو چې د افغانستان ټول وګړي دی غوی له احترامو کې او هغه مينې رهبرونه دغه ای و سمته وي ژبه یو قوم یو مازه horizontali so fikr kam na mili rahbaron keda shinu milisiasyon keda lashi da de doye nazarun de che de yow der wadu keda adres na reportaki pade ke loy qawmuna ya loy afghanistan porwala su sara mato se wala nadam ala rubia ham taw da bastuna dawam lari بیا هم خراب لاس فکور صاحب عبد الله د داباس چې دا چاله خوادي اسنګري د خپل ځای ول د محاسبه دوی کړی یا کومګه دغه محاسبه وکړي مثلا په پرلماني بحثم کووال د خو یو اساسي شرط او احزاب دغه حزب چې ملي حزب یا حزب چې واقع د حزب پټول په پټول نه خپل ځای ول چې متاسفه نه مونږ نه لرو دغه محاسبه ول نه دي شو یا کومګه وسېډو چې څومره شرایط کړ دوی غوښتنه ما معقول مو وسي دغه شرایط څومره د تمدد چې مونږ لاړو دغه سي پرلماني نظام ګور خبره ده د د نظامونو ایجاد یا تعدیل د په څو ډول د خارواکی خلق کی ځینی پر چوکي ناشتي غواړي خپل قدرت دوام ورکړي په قانون کې او تعدیل راولي مثلا ریاستی نظام د پینزو کالو سلسلته دلسو پینزو لوس کال ته داس غزي دنی به داسي خلک دي لکه استاد اشاره وکړ د امريکال عمرني رئيس جمهور کله چې د اساسي قانون د امريكا جوړاوه د ولز داسي اساسي قانون په جوړولو کې شرکت کوم چې تکمیل سو ز او یو عادي سړی فرق ونه لرو یعنی ولزان د پاره نه جوړوم چې ز رییس جمهور سم ولزوی یو عادي سړی اينه چانس ولرو د امريکای ریاست جمهوریت داغه شخصیتونه چې اوس لکه مجددی صاحب چولې سیده دیموکراسي د نظریات آزادي زم مثلا د قانوني تخنوي ول تر عبد الله پوری کچیر په علمی سیمینارونو کې باسوي ازر هم په دیبا باس وکم چې د افغانستان د اقتصادي سياسي ملي حاکمیت د ساتلو د ارزې تمايه د ساتلو او د افغانستان د ودی د پاره بهترین نظام ریاستي نظام دی او د دې د ليل د امویم کل چې افغانستان ته د افغانستان رنگا رنگ دلی د پچاڅ خنیوله تر پخوانی پچایانو چپوراست مولا جایجی جنگاور او فنځګیر شوادون رااله ته فکر کوي چې وګړي د 10 د لوهانو چې اخر د 10 قانوني اساسي چې پاغه کې د خلکو حقوق د دولت واجب دیموکراتي اتالات او د افغانستان د خلکو یوالي د ملی ا ا منافیو د ساتل د پرداس نظام منزور کی دا ته فکر کوي چې کرزي ناستو د ځاندا پاره دا کاونه داس نو د کلونو کلونو تجربه د افغانان او د دنیا سبب دا سوت چې موږ داس یو اساسي قانون ول اوس نو د خلک د خلک چی شي د خلک هرڅه خپل ژوند کې خپل غواړي کدی نو دا وطن دی برباد سی اغه دا چې دی لا وڅ دی ژوند دی یا اجرایی رییس دی یا بل دی داسي یو نظام جوړ سی چې د دو ونډه څخه زیات وی څه دا عبد الله توه کتن اوس پارلمانی کچات ازبین کړه چې د دو ونډه څخه زیات وی څه خبره ده چې د ساده خلک او یاندې مکل د خبري کوي اغه ورته وای چې کچیر په قانوني اساسي اول په دا لوی جرګه کې دا تصویب نشو به بچی دا ویادہ خو په تپاونه نامه کې د تابع تصیب څه بل خو په پا پارلماني نظام کې داسي چې یا به اعزاب او هغه اعزاب چې ځي کی راي غټلی وي هغه خپل په قوانینو کې داسي چې لمړی وزیر انتخابات کوي الته صدر اعظم ټاکي یا د دې چې هغه اعزاب چې ځي ات وي بیا رئیس جمهور دا غ ملک ودي حزب توزیپاور کوي چې چنسته تعداد زیاتی مثلا جرمني کې دغه ستې دغه په پارلمان کې وس نو دغه په څوک په شنیا دی چې دا د نو نو دا ما صباحه پهاتمه دویم کړی بیا ول د باس متره یی yeah, دا ما چې بده نه کړی دا ما چې بده دا کړی افغانستان په جنجال کې دی ا د ریاستي نظام چې لهون کې په خطات لیل دی د قانون سم نس تطبیق والی ریاستنی ځان مزا یا وی خلکو ته ندی وکړی اشرف غنی او د دلګي دی فکر کوي چې دا د چیکی د ریاستنی ځان دی د کوپر دی چته کوي په قانوني اساس کې وایي ولسیوي دي چې محری ادارو ته د چارو د ګرنټي کوو د ګړندی کول او اقتصادي پر اخته د پاره لازم صلاحیتونه باید انتقال شي تا په خپل انتخاباتي مونډ ټونکو ویل وکمږي نست یچې نوستوالی ناری وی چې لکه زلات 14 پر رم بس په اداري لحاظ نس مقرره ولې اقتصادي بودیجه نه لرم یا واغه دغه دی عملیاتي بودیجه د پټ چې جوه والي خرچي د سیم کارت واغه چی واغه چی اقتصادي چی والي د سکتوري وزارتونو سرکښيني او غماينه بودیجه چې ولایت ور کړسوي د غاليانه تصویب کی دلته نه کوم په دې ځای کې مصرفوم دا دریاستی نظام چې په قانوني اساس کې دی د نتدبیق نتیجه دا ده چې خودخوا خودغرضه د مرکز فراری دون کی اشخاص چې د ځان د پاره چوکي په پا ژوند کې غواړي هغه دې تواسي چې دې نظام کار نه کړي تاسو دا نظام تدبیق نه کوي چې کار نه کړي خو ته دا نظام تدبیق کوي چې کار وکړي مثلا ی هو ځنې ریاستی نظام دی چې د ډیرو سترو پارلماني واکوند سره دی د دې مجددي صاحب دلته ناس دي پارلمان په دغه نه پېریچ دا, دا واکونه او لې درته ویل دي رئیس جمهور د یواد د سیاست کرسی چټینی په تایبهه تایید کی د تروسه خوشتن نه د ځینې کړي اغه یو مقاله ورته راوستی دا ختمه شید دا د اقتصادي پرختی د پاره پروګرام دی چې رئیس جمهور په داخله او خارج کې بیت ټین کې په ولسی جرګه ته کې مثلا د ولسی جرګه په ټولو مقرروي کې په غټو مقرروي کې د رئیس جمهور سره ولسی جرګه شریکه خاتن پرمخ نشي ولې چېرګه داسمه نشته په کولې رییس جمهوررانم د خپل قدرت د وساته پاره ککرځي او کداو د دې د پاره چې پارلمان ته ځان په لاس ورنک او د مسولیت لاندې را نسی د قانون نه تطبیقی د دې قانون تطبیق سم خصوصا اداري بخش دا د افغانستان د یوالي ملي حکمت د تضمین او د یو داسي ولوسي ریس جمهور د قدرت دراتلو چې د اکثریت خلکو پرای وي دا, دا تزمینووي مګر ادمي تطبیق نتیجې څه سول چې د اخيري خبر درته کوم دا خلک اصلن د اصلي موضوع څخه چې د قانون نه تطبیق دي توجه وبله خواته د مشكلات واړی په دې تاسې باید تشریح غنی او د اداري باندي ژخ کړی وای په پا پلمن موجخ کړی وای چې تاسې راسي د قانون په مختلفو جاتو کې تدبیک کو چیرې نتايجه ورکي او بل کله چې ځلان صاحب وکیل صاحب تور معلوم دي کله د یو قانوني اساسي چړنه چې چه کیږي چې نتیجه یې ورنکړه دا یو زبردست کمیشن یو اهل فهم اهل علم خلق بیا کی یو څیر نه کیږي د دې ستونزې نتیجه ایلات د ریاستی نظام دی او که یا د ریاستی نظام د اصول او تدبیرونه سلام علیکم سکر ودان سلام یو بحث بل مو شو ته تاسو مخنیو بحث وکړ چې باید دغه شان ته اجازه ونه کړی شو ولی تاثيرات ومره نه دي او نه ماسه دي. سا شرایط او تعماده نومه ته دومره دي چې حکومت د چیلنج کړی شي نو دا سم بحث ورسره کوي کاندي دا ډیر چي پاست د زیو وجوهات وایي په اساسي <سؤال> قانون کې یو سل <سؤال> د شپته ماده حديدي نمخه چې باسته اتم سپړ کيده پتم سپړ ککې داري باسته مونږ په سیمهیز حکومتواله کې کله سیمه فدرالي باسکو غیر متمرکز مطلب داسې مونږه ولایت او تولسوالو ته ډیر واکونه ورکوي دوه مده داسې مونږه احزاب راมายس کوم نه حزب نشته دوی د باسته ولایت به برخي دي سیمهیز حکومتواله کې 15 جوړښتونه دي ولایت ولسوالۍ ښاروالۍ ولایتي شورا ولسوالۍ شورا د منګ اساس قانون تدریجي عمل کړي دا ډېر ور چا شي دا کار کړي دا ډېر یعنی د افغانستان د ولسم دولت په ګټه باندې دا کار سوی متأسفانه لکه څنګه چې مخکې فکورسه باسو کړه د عملی سوی دړي جوړښتونه هغه فدراليسي وی دي, دي. مطلب هغه غیر متمرکزي وی دي خاروال باید د ټاکونکو لارناسي ولسم شورای شورا باید د ټاکونکو لارناسي ولایتي شورا د ټاکونکو نو دو جوړښت پاتې سوی سیاغه ته تشې دي هغه <تصفح> <آغا> متمرکز دي کليوالی ملایوي دي د دوه جوړښت سیاوالي دی ولسم ول اوس کته دړي جوړښت نسکه دا دوه جوړک تخپل دي دوه درې تراغیز لاندې هغه ولس په ګټه باندې کار کوي مګر هم دا ملي سوينه ده ګوري دا باص ډیر جدي باسته د امریکا دی وتلو باسته دا دی يرغل باسته دا دی خېلاک او د زبيخاک باسته امریکا سي د هر ملک نه د جګړې نورسته وتی هغه وي شلې دارباست ویتنام نشي د یوټ په شمالي او جنوبي ویتنامي ويش سوماليا نشي د یوټ د شمالي او په مرکزي ويش د کوریا نشي د یوټ کوریا اوسه پرويشل دي ګوري دا بس کلمونه کوي چې افغانستان ځکه نوېشل کېږي سپختانه پار ولایت کې دي کوریاي یو قوم خلک دي یو مذهب خلک دي ويشل دي منګه خو د دی وير ویش... سره ويشل المانيا دي یو قوم دي یو مورپلر دي وي ازمكي خلک دي منګه خو ډير سره ويشل هغه ويشل دې جګړې چې کل امریکا لره وته ل دی المان او سمه راینده غسبریکه چور ورو ورو وته وته او دا د ویښ باسته دا ډېر جدي باسته تاسو بلکویل وګوري بلکویل مالکانه په باندې کړو د بلکویل باسته د امریکا په هندستان کې سفیرو د 2009 باسته چې غو متره کو دلته غوغه په خاني ولسم شېر جوړه کړ او هغه به د هندستان سره مخ وختل سم مرکز ته د غرو رابکر سیده باسته کړه پالمندان کې متره همدار رابکر په کابل باندې خرزی بند کړه د دبي کې غونډه وکړه ضرور به کړ بیرته راغی لورا بکر دریو رزمخ کی دا بس رسنوی ته من غراونه باسه دریو رزم ما سره لیکنه شته زبید ملګر سره د فیسبوک لاره نشری کوم لورا بکر دریو رزم مخ کی د ټرمپ ادارې ته یو ډیر پراغ غټ لیکلی غلی د سیمن په افغانستان کې پکمه تګلار کارو کیو دویم هینری کیسنجر دریو رزم مخ کی لیکنه کړې د ټراینګل ټراینګولر ډیپلوماسي د درې اړخیزه ډیپلوماسي په نام باندې چې په هغه کې د روس او چین او د امریکا بس شویل په هغه کې م افغانستان به د لمدوغو درې مملکتونو د ګټي په اساس وشلی وسوګ دا بس متره کې ډېر مهم ده ګوري ډاکټر عبد الله مونږ چې دا کومه اساسې قانون بس کول دي ډاکټر عبد الله خبر ده دسی مډیدي سې فصی وکيل د فوزيه کوفي وکيل د ناغم خبره ده چې مونږ یو څلور د شپې ته ماده د باز کیسه ته تغیر راولي نو تبلي اساسي قانون جړګرا را مای سکه پدې باندې ډاکټر عبد الله پیګې پدې باندې فوزيه کوفي پیګې پدې باندې قانوني خ پیګې زکه رئیس پاته سوې دي ولې ولې دای کی ولې د اساسي قانون خلاف ده باز کوي ولې بوډ لگي زکه د حکومت کې زور ده زکه د توې لسوي دي سيزه وځمه تک چیرته غختنه کوي زاته حکومت وطن در پرېګدم زاته جغرافي در تقسیمومه ک جغرافي در تقسیم نه کم ته وقت در تقسیمومه تاسو وګورئ دی دی میلی واته توکمه چاره مې سکه معلومات دی په راغې وله دا, دا مغه دی ویش باسته دا اوسې مونږه تیار ناش مونږه ویشلو فدرالي فدرالي ستوي قوم دغه توای دی ډاکټر عبد الله کم دی ډاکټر عبد الله کم پرې کړ تر اوسه پر اشرف غني جواب کړی نه کم فرمانه جواب سوې نه خو دی ډاکټر غني ار فرمان جواب سوې دی ډاکټر غني ار فرمان هر پرې کړ د چیلنج کړی دا د ډاکټر غنی هر هغه غوایش چې دی ولسمشر په توګه باندې د وخت لري دسی هغه مناکس کی هغه چلن سوې ولی ځکه چې ډاکټر عبد الله د ډله په دی باندې باور لري چې دوی کابل نیولی په زور دی بی پی 215 باندې دی زور ته باید د امر کلسی او امریکا چې لدی سیمه نوځي دا وخت د کابل او د خاوري ویش او د خاوري هغه زبرځواکی هغه به دوسر ویش لري پاتې سي په ویتنام کې آی نه کاروسه په سومال کې تازه <سؤال> یو ریسټورانت عمر بشین مقاومت وکړه سوداني <سؤال> ویش په سوېلیو مرکزی سودان باندې ولې ځکه چې د دې نه ورته کوم یو براک سوالام کېږي دوی په دې پوهيږم موږ یا ایها ولسمشر یا بلار غسو چې موږ تصور کوو چې باید دغه یو کار مخالف وسی هغه پردینه پېږي چې دغه پلان روان دی سرور رو؟ نه ولسمشر دې بس مخنیوي نشکوله ولسمشر دې رورا بکر سره بي دي دلنه ولسمشر دې امریکا د غختونو په خلاف درې دا نه شې دي په خلاف باندې لکه مخکې سې وکیل صاحب شارو کله په داخل دي, دي تاجکو کې کساندې سې دې په تاوان پېږي بازارو کې کساندې سې دې په تاوان پېږي دې تاسو دې رسني لار نه ولست ملت ته وان اندی سی وی په تاوان باندې پیږي او دی يرغل او دی وټلو خبره د تاوان رامنځسکي کمن غولس پتو غباني منګ دی ملت پتو غ او منګ دی غو خلکو پتو غ باني سي دا وطن خپل غنوري دی وطن سره کړه کی غنو بهر کې وسي غنو په دا وطن او دی خاوري واله ملي ارزښتونه ملي سیاسي تاریخ دا خپل هغه ترټولو نغټ ویړ غنو نو منګ باندې د سیسي مخاوني سو دا بډونه باید منګ تورکو کني دی دی بډونه پیسې د مده بولېږي خبر کلسی وی دي سي ډاکټر غني مشریکي د امده حکیمت لاندې دغه بل حساسیت د پروانې نه غوړیتاسې امکان لري کدرلو ده لته چې وظیفه واخلي لرسي یولس مشري مانې دی ویاندا نو څنګه پختنه کوي چې دی بس پران تشوي هیڅ هم نشي درته ویلې خو یې سلری نه مانند دریم باس سیسې په دی باندې کوم او کیسه لشي ویلې د امریکا مجلس مجلس د لملنې باس نه د خلکونو رئیس راมายڅ کیږي ولی ګرمي کې مصدر تول یو ډر را بکر لیکنه دویم د هنریک سنجر لیکنه دریم په تاریخي لحاظ باندې د امریکا د اگزټ ستراتیژي غره بهر دی وتلو ستراتیژي د جګړې څخه ټولو تاثیرات او بل اخره میراث هم دا, دا سیسمه سي باید وي یو کس دی دي ډینیس لیويس په نوم باندې ډیر مشهور ستراتیجیست دی ډیر مشهور ستراتیجیست او د منځنی خطیز ډیر غټ عالم ده ملګری دی په هغه کې ورکی په ګوګل کی ور کی زخت زیات کتابونه دیغه تر حدا و سیسوریا به تقسیم سي تاسو ګوري سوریا تقسیم دیغه تر حدا و سیراق به تقسیم سي تاسو ګوري عراق تر حدا دیغه تر حدا د ترکیه به کمزوري کلاس سي تاسو ګوري کی ترکیه کمزوري کی دیغه تر حدا و سی پمنځنی خطیز کی واړی هوادون به درامای سي ترسو منګو کوله شولې دی اسلام پالنی د اسلامي سخت دریزه د شرس خزانه خلاص کو هغه تر عملی سو ائنم دغه د بلکویل و د رابکر تر حدا په دیسی مکه د املکی کمنګه یونس کمنګه پوڑاندې ونه درې کومګه فکری رونته پیدا نکوه کمنګه ملي سیاسي تاریخ ته ژوند پاتنه سو کمن خپل سیاسي ونه نګو د دولت په من باندې عمل کی اه ډیر منده کور وزیر مجلس سب ته بری واده د حکومت جوړښت یا پيلامه والا او د جرات ورکرشدابه په احساس دي ساتي تراشي چې رسميات و موندي او دا غصې چې تقریبا یم مطلق توافق د حکومت لدن نو سره موجود دي یا سن پر وړاندې حساسیت نشته او دا چې ولز بیا سکه غبیل بحث یعني فکر کوي چې دا د سام د سه امزيره روانه دغه څه عمريكيږي د ملي وادات حکومت جوړه را کړ عبدالله صلاحیتونه په پارلمان او په فدرالي او بلخره تجزیه خیر امام په نظر کېدای شي دغه بس چې ځلون سرته کو داغه د ژور هغه لید د لپاره مناسبه خبره ده چې سړی باید په ور باندې پاسو کې ولی د دې ترڅنګ کوم تجربه چې موږ فو د څو کالو کې لرخصن په دې حکومت کې چې لرو یا په دیرلس کې لرو هر هغه چاربا کې چې په قدرت کې وو او د قدرت نو لیدلې ده بیا یو سرخوګي حکومت پیدا کوي د سرخوګي په بای اساس دي شوی چې دته په قدرت کې ځای ورکي تاسو ګورئ هغه کسان چې غیر زیږا غونډه شي او هغه کسان وو چې د قدرت نه وټلوي د قدرت نه وته لي خلک دي دوی غواړي چې حکومت داسې چیلنجونه ورکی شاید دا چیلنجونه شاید ډاکټر عبد الله پومختي جوړ کی یا د اشرف غني پومختي او بعض دا دا خبره د ډاکټر عبد الله مده دا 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 باسونه خير د ډاکټر عبد الله مخکي نظر بو پوسني وختو کې داسې باس د تاسو برجونه په خار کې لري ډاکټر عبد الله د انزور سره د خبرې لیکل شوی دی چې موږ غیر متمرکز نظام جوړو نو <مخير> <شاید داس بيه> ما خیر شاید د سیوی ولی ما چې کوم باسه غيور سي غونډه وشو زه په اغه غونډه باندې غیږم چې غي غی غونډه کې هغه کسانو د غختنه کول چې غي غوړي چې قدرت کې شامل شي د حکومت کې قدرت کې ځای ورکړل شي د دې نو بل خبره نوي د دې د لوې د سه احتمال نګورې تاسو به کې وکیل سر افغانستان ته خو متاسفونه د دې په پوه په دې تاریخ کې چې موږ ګورایو شه د سیسی جوړې شوې دي او خصوصا په هغه حالاتو کې چې افغانستان په یو بحران کې ده, ده د سيزیت شېدي په بلخره یو څوک را پیدا شوې یو میرویس خان را پیدا شو یا محمد شاه را پیدا شوې چې د وطن د دې حالت نه ژغورلای دي هغه حالت اوس حالات ډیر فرق کوي اوس په سیمه کې د سیمه هودونې نه دي خکېل بلکې د نورو قارونه خلک راغلي دي دلته داغه سټونزې داغه نوورینه دلته ایجاد کړې ده او د دې حالم کلیم د دوی سره ده دوی پنړایواله ستا وڑی لکه استاد چې اشاره ورته وکړه چې هغه ستراتیژيګان چې دوی لري هغه باید تل پلي کوي موږ همیشه <متصف> ویلي چې دلته هر څوک چې راغلي خپل ستراتیژي لپاره راغلي دي چې عملی کېنه دي افغانانو دی درد دوا کول دي لپاره ایم موږ په دردونه دوی ملهم نه دي بلکې موږ نور استونزي را جوړ کړی دي او پوسټونزي کې دي ګټه او سیده بل کوم زیا شان دي یعنی هر څه باید ولا صرفاتي یا تماشات د نظام لپاره متاسفانه په ووس وخت کې څ چې دلته په افغانستان کې دي سياسي عزاب دي دغه سیاسی عزاب په دغه رهبری دغه کساندي چاغه ولوسونو کې ډیر ژور ځای نلري هغه څوک چې ولوسونو باندې د دینه چې جهاد شپایل شو قومی مشورانو یو مخاور سپینګر اچا چې ډېرې جوړې ریخی په قومونو کې لرلې هغه د سنین او وتل د سکسن سنین تر هغه لږ چې هغه د منډی ترې خلکو قومندانان ورن جوړ شو نو خبر اوله خبر په کلی ول وسونه چې دوی او تروسه پوری دغه متاسفانه پاتې ده د دې لپاره زو فکر کوم یو ملیش ما ته ضرورت هغه ملی اجتماع کې دای شي چې د حکومت له خوا هم سپورت شي کچې ته په حکومت کې څوک او د حکومت ندبان دی د دې د ملي حرکتونو شروع شیدو مې امید وره چې د ملي حرکتونو بلاخره د دې ولی ز ډیر مطمئین بیاهم په خاطر د دې نه چې ولس په ډیر زیات ستونزو کېده اقتصادي ستونزي ولس لري په دو سرخان چه نشته ده دوی ده خپل د سرخان د ورزغه مخوري کې چې د دوی ملي مسایل او ته دوی توجه کوي او د دې ټولونه مهمه خبره ده چې په سیاسي نګونده اعتماد ډیر کم شوی دی ولس هیڅ څوک د چا په سي چې دي غته زرس سوالونه پیدا کیږي چې د سړای بچنګ مخکې سیاستيون مو چې وو هغه د وطن ملي منافع هر څه نورته ګرانوي نن هر سیاستيون چې راغلي دي مجلس ننلری دوه شخصي شخصي مفادات د مترکبي وللار په توګه کا کولس مشرقاتيات وکی کما څنګه د اجرائيه ریاست با سره غیر قانوني او کورو داساهل کنټرول شي مديریت شي بیا دغه ذهنيت هم رور لګځه زه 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 دې طرفدارم موږ موږ لګیو د سمو واکونه ویش زه زه دې طرفدارم چې دې بحثو ته ادامه ورکړل شي په دې دغه وڅېړل شي ډیر جوړ وڅېړل شي چا په دې کې چا ګټه زه فکر کوم کوم څخه ته لکه فکور صاحب مخکې اشاره ورته وکړه چې زه ازر هم چې د چا سره باسه کوم نو چې یو څوک ازريږي چې د افغانستان ملي ګټه او د هر افغان ګټه په دې مرکزی حکومت کې ده چې د افغانستان د مرکه کچیرته مونږ فدرالي نظام په دغه ډیر لسکاله مخکې لرنن په افغانستان نو تقسیم وو خپل ولی دغه مرکزی نظام او چې افغانستان ساتل د هر قوم خپل آینه په د نظام کې په آینه کې خپل ځان ګوري زه فکر کوم چې د دې لپاره ز طرفداري به د دې وشه چې دغه سی باسو ته به اجازه ورکړل شي داسې باسو نه به چیلنج کړل شي هم په مطبوعاتو کې هم په غونډو کې ترڅو دې عامه خلکو ذهنیت جوړ شي هغه څوک چې د دې سياسي نشترا په سیاسي ډول د دې سره چاکچکی کوي هغه به یې پوي کړل شي او هغه ته د ذهنیت ورکړل شي چې نه مرکزی حکومت د افغان مر... مرکزی کنټرول د افغانستان ټول حکومت اقوام او د جغرافی په ګټه ده نه فدرالي سيستم او نظام اه ډېره معنا کوم کور و دان درېواله منو څه خبره نه کوم او د بهس موضوع په تازه تازه د حکومت لدننم د حکومت غیر متمرکز کېدل د لپاره د نظام د oh. غیر متمرکز کېدل د لپاره بحثونه راپورته شوي دا غسه چې په خو په اتفاقيتو افغانستان پر د باور ول چې دوز د لپاره شرایط تطکات او اوزات تطکات او سره متمرکز نظام د افغانستان د لپاره غوره انتخاب دی ول ما معموله د بحثونو چ راپورته کېدل هغه ډلې ټپل پرامدی تورن ویل چې واقعا څرګنده بهراني او په اشاره باندې تجدید پر زمينه برابر کړی پارلماني ترغی بیا هم د فدرالي باسر راپور تکره او بیا هم تجزیه د پراغه با چې دلته مو شو خاغر فکور چې شروع کړه د خپل خاص ګډ ته پر اوډیر لپاره چې موعقته توګه پلان محاله او په جرد داول سره دوي هغه ستر لاس کړی هغه ګټي چې دوی واړي او هغه چې دوی ته وس نه دي تضمین شوي او دا د خاص کړو आवाज د راپور تکوي او یوازې دغه ګټ پر محور را سرخدوی اصلا دغه محاسبه او تحلیل هم لا پوره نه دی کړی خاغر زلم دوی چې دا د اساسات دا چې د يرغل د بیرته وټو روس معمول لپاره ریواډ کوي تجربه لري دل شوې ده امریکایان تر وټو روس هریواډ تزیه کوي او لاراست سره چې راباکړ ترام تا غلیکا سوي دلته په کابل کې هم دغه غون راپورته کیږي دا په دې معنی چې یو لوی د اساساتمری واده دوکمات جوړخ لا پایلاته تر دې امره روانه ده تر څو هڅه او شي افغانان هم د نور غي بدونه په شانتی تجزیه قربان شوی دي همغه شي هغه مجددي مېره چې د مشخصو کړي او کمزور کړي بحث د تاثیر نشي د وړي حکومت نشي ننګوالې د دولس مسولیت دي چې خپل مسولیت په یو برخې ادا کړي ول ترڅنګ دا هم دی چې دغه ډلې ټاپلې هغه کساندي اکثرا نه هغه کساندي چې په حکومت کې واک پلاس کې نه لري او اواز کوي چې په دغه بحثونو په مترکولو وخته ورته کې تربیه او پاک الله سبحانه سره لړیږي وسې